سلامونه او درنښت ګران لیدونکو. په تېره ویډیو کې موږ په ټاسک سکیجولر باندې بیخي ډېرې زیاتې خبرې وکړې، مګر یو څه آپشن یې داسې وي چې یو څه آپشن یې مانه پاتې شوي غواړو چې هغه ډېر ایډوانس آپشن وي، نو په دې ویډیو کې به په خبرې وکړو. صحیح ده؟ ګورئ، که چیرې تاسو غواړئ بیسیک ټاسک جوړ کړئ خو له دې جوړېږي. ایډوانس ټاسک جوړولو لپاره به کریټ ټاسک باندې کلیک وکړئ. دلته چې څه دي د نمونې په ډول تاسو ورته نوم ورکوئ چې open a file او لاندې ډسکرپشن ورکوئ. بیا په دې هر څه باندې موږ پوره خبرې کړې دي. صحیح ده؟ ټریګر او اکشن کې موږ بیا یو څه خبرې داسې کړې وي چې پاتې وي. اوس ګوره په اکشن کې یوه خبره وه چې هغه باید زه اوس دلته وکړم. د نمونې په ډول د دې باندې خو مې خبره کړې وي چې پروګرام او سکرپټ کرن کوئ دې نه به راوپن کوي، خو دې ځای کې ما بیا دا خبره نه وه کړې. ارګیومنټ او سټارټ ان ملګرو، تاسو مختلف ارګیومنټ به تاسو زده کړئ او څه به مو زده وي. د نمونې په ډول تاسو ورډ پروګرام خلاصوئ، دې ځای کې تاسو یو ارګیومنټ دا ورکوئ شي چې سیف موډ کې راته را اوپن کړه، نو سیف موډ کې به ته اوپن شي. همدارنګه تاسو نور ډېر پروګرامونه خلاصوئ نو هر یو به ځانته ارګیومنټ لري. ارګیومنټ سویچ یا پارامټر وي چې موږ یې دغه ته پاس کوو چې د دې کوم پروګرام یا سکرپټ چلو د دې بیهیویر په چینج کوو. او سټارټ ان دا آپشنل دی. دا پروګرام چې بعضې داسې پروګرامونه دي چې هغې ته باید ته یو سپیسیفیک پات ورکړي چې همدغه پات نه ته راخلاص شه، نو هغه به یې دې ځای کې موږ ورکوو ورته. صحیح ده؟ دغه یو څه خبره پاتې وه. همدارنګه که ټریګر ته زه راشم او نیو ټریګر ته راشم، نو په دې باندې دې ځای کې یو څه خبرې داسې وي چې پاتې وي. اوس به یې وکړو او یو څه خبرې داسې وي، یو دوه خبرې داسې وي چې ما نه په ډېرې بښنې سره هلته داسې یو خبره داسې وه چې صحیح مې کړې وه، یو خبره داسې ګډه وډه شوې وه، غواړو هغه هم اصلاح شي. او ورسره په څنګ کې به ځینې ملګرو ریکوست کړی چې دې زما موږ صحیح پوه نه شو اکچولي چې بیا پرې ما مرور وکړو، نو ما لږ تشریح صحیح نه ورکړی او بعضې ځای کې زه غلط شوی وم بیخي. یو آپشن دا چې دی ملګرو ګوره ښه، سنکرونایز اکراس ټایم زون، دا آپشن موږ بیخي نه ووایو، دې ته چک ولګي او که ونه لګي څه چل به وشي. ګورئ ملګرو، زه وایم دا یو ټاسک دی. ګوره دا یو ټاسک دی، زه وایم چې دا باید په 8 بجې رن شي، په 8 بجې پی ایم باندې. صحیح ده؟ اوس دا که دا د چک لګولې که ونه لګی څه چل به وشي. ګورئ ملګرو، ټایم زون دی، مختلف هیوادونه مختلف ټایم زون لري. اوس د افغانستان او پاکستان ټایم زون سره چینج کړئ. پاکستان موږ نه نیمه ګنټه مخکې دی. اوس که زه وایم چې دا پروګرام دی ماته په 8 بجې رن شي او 8 بجې ما ټایم ورکو، خو دلته زما د کمپیوټر ټایم زون چینج شو، پاکستان ټایم زون ته یا بل هیواد ټایم زون ته، د هغې یو ټي سي ډیفرنټ دی. نو چې کله ټایم زون ډیفرنټ شو نو سنکرونایز آپشن همیش دپاره چک لګوئ. دا آپشن داسې وي، د نمونې په ډول زه وایم چې 8 بجې باید ما دا رن شي، نو که ټایم زون زما د کمپیوټر چینج شي خو بیا هم ماته 8 بجې هماغه 8 بجې دي، نو دا 8 بجې بیا زما د کمپیوټر لوکل ټایم نه حسابوي، د هغې لوکل ټایم حسابوي. صحیح ده؟ نو سنکرونایز اکراس ټایم زون وهئ چې که ټایم زون چینجېږي هم نو تاسو ته مشکلات نه وي، تاسو ته هماغه 8 بجې وي، خو د پاکستان په حساب بیا هغې ته 8:30 بجې راځي چې دا هماغه ټایم خو هماغه دی زموږ. صحیح ده؟ نو دا بیا بهترین آپشن دی. ښه ملګرو، دې ځای کې موږ دا ټاسک کله د تا چې کوم ټاسک ورکړی چې ورډ پروګرام ماته خلاص کړه، دا کله خلاص شي، یعنی دا کله اوپن شي، نو ټریګر معنی ټریګر اکچولي ماشې ته وایي آی تھنک، نو کله دا اوپن شي نو دلته موږ صرف په اون سکیجول باندې خبر کړی، هغه هم په ون ټایم او په ډیلی. اوس به په دې نور هم خبرې وکړو، خو د اون سکیجول سره لاندې نورې خبرې هم دي. اټ لاګ آن، د نمونې په ډول دا ورډ پروګرام ماته خلاص کا، خو په لاګ آن چې کله دا یوزر لاګین کېږي، کوم یوزر، اینی یوزر، هر یوزر چې لاګین کېږي او ته ورته دې نه کولی شي چې سپیسیفیک یوزر، یو سپیسیفیک یوزر هم ورته دې نه ته ښودی شي چې پلانکې خان یوزر چې کله لاګین کېږي، او دا آپشن خو وروسته هسې مسوایو د ټولو لپاره یو رقم دي. اون آیډل، کله چې دا اله رن کا ماته دا پروګرام دا سکرپټ یا دا ورډ پروګرام چې کله اون آیډل، دا کمپیوټر چې کله آیډل وي چې څه پې نه چلیږي، او آیډل چینجز موږ د کنډیشن نه کوو. ښه اون ان ایونټ، کله چې یو پیښه او حادثه وشي، دا تېر ویډیو کې ما ویلی و چې دا تاسو خاص ایونټ آی ډي ورته ورکړی شي چې کله پلانکې خان کار وشي، د ایونټ ویور کې تاسو مختلف ایونټ آی ډي کتلی شئ، بیا دا کار وشي، بیا دا سکرپټ رن شي. ا ټاسک کریشن اینډ موډیفیکیشن، دې باندې مو خبره نه وکړې، دا ډېر خوندور آپشن دی، دا عموما د آی ټي لپاره دی. ګوره دلته په دې ټاسک سکیجولر کې به زه یو ټاسک جوړوم، بیا به دا ټاسک یا ډیلیټوم، یا به زه نوم ورته چینجوم، یا به ډسکرپشن چینجوم، یا به بعضې وخت کې زه چینجز راوړم. هر ځل چې ټاسک کریټ کېږي، ټاسک رن کېږي، ټاسک موډیفیکیشن کېږي، نو بیا دا کار کوه. دلته ورته ویلی شئ چې بیا ما خبروه، ما ته یو میسج راکوه چې دا کار وشو که نه. فکر مو شته؟ د څونه خوندور آپشن دی. همدارنګه تاسو لاندې نور کوم آپشن دي، تاسو ته ویلی شئ چې اون کنیکشن ټو یوزر سیشن، یو خاص یوزر سره چې کله کنیکټ کېږي د لرې کم بل ځای نه یا د دې ځای نه،
نو ماته دا کار به دا سکرپټ چلوه اون ډسکنیکټ کله چې دا یوزر سیشن نه ډسکنیکټ کیږي نو ښه کله چې دا ورک سټیشن لاک کیږي کوم یوزر مرته خو چې سید ماهر افغان کله چې زه اوس وینډوز ال وهم او دا سکرین لاک شي نو بیا ماته دا سکرپټ چلوه او یا چې کله ان لاک شي بیا راته چلوه ان شاء الله چې په دې او پی شي ویاستئ. اوس به راشو اون سکیجول ته. ملګرو اون سکیجول کې اول ون ټایم دی چې یو ځل راته وچلوه د درېیمې میاشتې په 23 په 8 بجې او 3 دقیقې راته دا وچلوه او سنکرونایز ټایم زون کا بس دا باندې یو ځل چلیږي صحیح ده. اوس که ته وایې چې نه ډیلی روزمره نو ګورې ملګرو دلته تیر ویډیو کې چې لږ ګډوډي شوې هغه دا وه ګوره هم د درېیمې میاشتې په 23 تاریخ 2006 په هره ماښام په 8 بجې به ماته دا سکرپټ چلی دی هغه سټارټینګ ډیټ شو خو ریکرډ ایوری ون ډے دا کار هره ورځ کوه. اوس که تا دلته دوه واغستل ملګرو نو بیا لکه درېیم تاریخ باندې وشو په څلورم به دا کار نه کېږي په پنځم به بیا کېږي یعنی هر څو ورځې وروسته دا کار تکرار کېږي هره ورځ زه ورته وایم دا لکه ډیلی بیک اپ غوندې ما د سکرپټ لیکلی د بیک اپ دپاره زه وایم د 23 تاریخ نه سټارټ واخله هره ورځ بیک اپ اخله نو دلته ون لیکئ که تاسو هره ورځ بیک اپ اخلئ که اووه ورځې وروسته بیک اپ اخلئ دلته بیا اووه ولیکه نو هغه دا معنا ده دا کار زه کله وکړم هر اووه ورځې وروسته زه ورته یم هر یو ورځ وروسته صحیح ده. بل دې ځای کې دی چې دې اپشن باندې ما تېر ویډیو کې خبر نه کړې ډیلی ټاسک فور اپ ټو ا رینډم ډیلی دا ډېر خوندور اپشن دی. ملګرو تاسو یو ارګنایزیشن کې کار کوئ هلته 100 کمپیوټر دي او تاسو ورته وایئ چې په ټولو کې هم دا سکرپټ چلولی دی چې 8 بجې باندې تاسو ځئ یو اپډیټ دپاره نو که ټول یو ځل نه 100 وانه کمپیوټر اپډیټ دپاره لاړ شي نو بیا خو مشکلات جوړېږي نو دا به څه کار وکړي دا څنګه دی 8 بجې شي هر کمپیوټر به دلته ورته ما څونه وخت ورکړی دی 1 ګنټه یعنی 8 بجې بس تاسو تاسو به دا سکرپټ چلوئ خو تاسو 1 ګنټه وخت لرئ 1 ګنټې وخت دپاره تاسو رینډم وخت ورکوئ یو کمپیوټر به 10 منټه صبر وکړي یعنی په 8 او 10 به شروع شي بل به 2 منټه صبر وکړي بل به 20 منټه صبر وکړي دا د دې دپاره ډېر خوندور اپشن دی چې ټول یو ځل دا سکرپټ ونه چلوي نو د دې معنا دا شوه چې 8 بجې به هره ورځ په دې تاریخ شروع کېږي ملګرو یو بله خبره را زده کوئ چې تاسو کوم ډیلی ویکلی منتلی دلته ټریګر واخلئ تاسو ایکسپایر ډیټ نه وي ورته ښودلی دا همداسې چلیږي تر څو چې دا ټاسک دلته شتون ولري نو زه به ورته وایم چې 23 تاریخ نه شروع وکړه هره ورځ دا سکرپټ چلوه او کله چې په څو بجې ټیم مې ورته ښودلی په 8 بجې هره ورځ 8 بجې همداسې ورځه ایکسپایر ډیټ نشته بس ټول عمر دپاره خو کله چې 8 بجې کې دی 1 ګنټه ته رینډم ډیلی لري نو میبي 10 منټه ورسره شروع شي 18 منټه 20 منټه او زه مې ورته وکړو دا کوم ځای کې په کار راځي. اوس ملګرو هره ورځ د شپې په 8 بجو دا رن کېږي خو ته ورته دا خو هره ورځ شو که نه ته د دې یو ورځ په منځ کې هم ته اوس کوی شي چې ریپیټیشن والي د دې دا معنا ده چې هره ورځ خو په 8 بجې چلیږي خو په داخل کې هم په دې هره ورځ کې هم ته منځ کې بیا بیک اپ اله دا ورته ملګرو ته اوس ویلی شي چې 1 ګنټه وروسته بیک اپ اخله 15 منټه وروسته 20 منټه یا که 15 یا که زه یم 1 ګنټه خو دې ځای کې د ډیوریشن نه مقصد څه شی دی ملګرو د نمونې پر دې ډیوریشن ما 1 اور واغستو 1 اور خو بیا ډېر صحیح نه راځي 12 اور مې واغستو 12 اور دا معنا چې په 8 بجې خو به اول ته بیک اپ والي له هغه وروسته هر 1 ګنټه وروسته بیا بیک اپ اخله خو دا کار څونه وخت دپاره کوه 12 ګنټو دپاره د دې مثال باندې زه تاسو پوه کوم ښه زه یم چې هر 10 منټه وروسته بیا بیک اپ اله او د 1 ګنټې دپاره اوس به م ښه پوه کوم ګورئ دا ډیلی ټریګر دی په 8 بجې به بیک اپ والي هر ورځ به دا کار کوي که نه چې په 8 بجې کله بیک اپ واغستو لاندې مې ورته بیا ویلي چې بیا 10 دقیقې وروسته بیا هم بیک اپ اله یعنې دا سکرپټ چلوه په بخښنې سره بیک اپ دا سکرپټ ما د بیک اپ دپاره لیکلی ځکه زه بیک اپ وایم هر 10 منټه وروسته دا سکرپټ بیا رن کوه خو دا کار څونه وخت دپاره کوه د 1 ګنټې دپاره نو اوس ګورئ 8 بجې خو به دا سکرپټ رن شي بیا به په 8 او 10 باندې بیا رن شي په 8 او 20 به بیا رن شي په 30 40 50 دا کار به څونه وخت وکړي 1 ګنټې ده د 1 ګنټ په 1 ګنټې لپاره به هر 10 منټه وروسته دا سکرپټ چلی نو چې 1 ګنټې نه وخت اخوا شو بیا نه کېږي. اوس که ته وایې ملګرو چې په 8 بجې دې بیک اپ واغستل شي خو هر 1 ګنټه وروسته دې بیا هم بیک اپ اخیستل شي نو بیا داسې کار کولی شي چې 1 اور او دلته راشئ دې ځای کې 1 ډے اوس صحیح شو د دې معنا دا شوه چې 8 بجې به هره ورځ بیک اپ الي خو هر 1 ګنټه وروسته به هم بیک اپ اخلي دا کار به څونه وخت لپاره کوي په یو ورځ کې په یو ورځ دپاره به
هر ساعت وروسته بیک اپ والی نو یو ورځ کو سل ساعت کیږي هلته یو ورځ چې تیر شو بیا رینیو کیږي داسې او stop all running task at the end of the repetition duration دا duration چې کله ختم شو دا ټاسک به بند کا دلته سوې stop task if it run longer than دا یو خوندور اپشن دی یو ټاسک دی د نمونې په ډول زوایم چې دا ټاسک دی اوس که دا چېرته د یوه ګنټې نه زیات یو ټاسک دی دا ملګرو یو ټاسک دی رن شو ان اپلوډینګ دی او یو ګنټې نه زیات وخت ونیو دا خو ډېر اکسیسیو کار دی نو بس بیا یې سټاپ که ورکوئ تېرېږي دی انیبل درکړه چیک ولګو دا کار کېږي که نه دا انیبل ته به حتما چیک لګو چې ټریګر فعاله شي اوس ملګرو تاسو ډیلی څه وکړو خو دا ایکسپایر مو چیک نه دی کړی نو چې کله تا ایکسپایر نه دی کړی دا کمپیوټر کې دا ټاسک تر څو پورې بس دا باندې چلیږي مې بي 2020 28 29 خو که زه وایم چې هلکه د درېیمې دېرشتم په څلورمې څلېرویشتم باندې څه که دلته به راشئ اوس به دا د یو میاشت دپاره شو نو داسې تاسو کولی شئ اوس که ویکلی ته راشو تاسو ورته هماغه ترتیب دی نور هماغه خبرې دي زه وایم ګوره اوس دلته هفته ده هر هفته کې به دا کار کېږي کومو ورځو باندې زه وایم سیټرډې سنډې منډې ټیوزډے وینزډے او ترزډے فرایډے زموږ رخصت دی بس هفته کې دی 15 ورځو باندې بیک اپ والا او دلته به څه خبر ده مغه هر هفته ګوره که دلته مې دوه ولیکل یو هفته به اخلي یو هفته به نه اخلي نورې خبرې بیا مقه سیم ټو سیم دي ایکسپایر کړي وانه غوښتو بس هر هفته دایم دپاره به دا کار کوي په منتلی کې به دا کار ډېر جالب دی منتلی کې تاسو 2 سټیپه کولی شئ ملګرو یو ورته ویلی شئ چې میاشت د نمونې په ډول موږ یو پوهنتون کې د نمونې په ډول جنوري فبروري مارچ اپریل مئی جون جولای اګست رخصتي سپتمبر اکتوبر نومبر ډسمبر زم دغه درې میاشتو نه علاوه په دې کې دا کار کوه په کومو ورځو ګوره په دې میاشتو کې خو کومو ورځو کې د تاریخونه هم ښودی شي چې دا اول تاریخ باندې بیا منځ کې په 15 تاریخ باندې او بیا اخر کې په 20 تاریخ باندې دا ترن کوه نو یو ترتیب دا دی نور خو همغه خبرې دي نو داسې ورته ویلی شي چې اګزیکټ ډیټ ورته ښودلی شي یو بیا اون خبره دا ډېر جالب دی دا رینډم دی ملګرو ښه اون دا معنی دې کې ورته ګوره فرست ښودی شي یا ورته سیکنډ ښودی شي تھرډ فورث او ففت داسې ورته ښودی شي خو ته زه داسې کار کوم د نمونې په ډول ما دلته واغوستو فرست څه شی فرست سنډے د دې اوس ډېر جالب معنا لري یو د نمونې په ډول جنوري میاشت راله په جنوري میاشت کې اولنۍ سنډے چې کله راله بیک اپ به والي د سکرپټ به رن کړي ملګرو دا سکرپټ د بیک اپ دپاره زه کوم څه داسې وایم نو اول کېدای شي یو میاشت کې اول سنډے په 3 تاریخ راشي په بل کې اول سنډے په 9 تاریخ راشي یا په 4 تاریخ راشي داسې دا به چینجېږي ګوره زم هر کله چې دویم ټیوزډے رالی نو دویم هفته چې راله او په هغې کې ټیوزډے چې هر کله رالی نو دا به ډېر جالب ترتیب دی ښه نو دغه په دې ټریګر کې دغه څه ایډوانس خبرې موږ نه پاتې یو چې موږ غلطي کړې وه هغه دا چې موږ دا ریپیټ ټاسک او ودن دغه دې ټیم کې لږ غلطي کړې او نور تاسو هغه د غلطۍ له وجې تاسو نور ایډوانس شیان زده کړل په کنډیشن باندې تاسو ما انشاءالله ډېر ښه پوه کړي یاستئ او په سیټینګ باندې مې هم ډېر ښه پوه کړي هغه آیډل دپاره دلته سیټینګ دی ملګرو ښه چې آیډل یو کمپیوټر کله آیډل کیدی شي څومره وخت دپاره هغه وکړي نو تاسو ښه څه کوی شئ دې کې څومره پریکټس کوئ هغومره به تاسو مخته ځئ ملګرو